ثلاث مهلكات دري شيني دي چه انسان حلاكي و بربادي و ثلاث منجيات او دري شيني دي چه انسان لنجات و خلاصي ورقي و ثلاث كفارات دري شيني دي چه انسان دو گناون و كفارة جوريگي او و ثلاث درجات دري شيني دي چه اغد انسان درجي پورتكي و درجي چوتي فأما المحلقات أرشي غدري شيني دي چاغي إنسان حلاقي و إنسان تباقي يو فشحهم مطاع يو بخل دي ساري بخلم كي يو بدي بخل ماني خوشالم دي دا إنسان حلاقي دوين وحوان متبع ساري دخبل خواهش غلام جور شي خواهشات بسي روان شي خواهش ورتوي شي دا گناو کا دا و کا دا پس استوروان يو كي دا نفس و دا خواهش دا إنسان تابع شي دا إنسان حلاقي او دریم و اعجاب المرء بنفسه خپل ځان لوی ګڼل چې یاره هر څه کې خو زه یمه زه دا نور لا څه شی دي او نور لا څوک دي او چې یمه خو به زه یمه دا درې شیان انسان هلاکوي او و اما المنجیات هر چې هغه درې شیان دي چې هغه انسان له نجات ورکوي یو انسان له خلاصي ورکوي یو فالعدل فی الغضب والرضا انصاف کول کې انسان غصه دی او کو خوشاله دی خو په هر ټیم کې دا د انصاف نه کار لري که غصه والی نه دی خو بیا هم دا انصاف کوي که خوشحاله دی بیا هم دا انصاف کوي او د انصاف نه کار لري یو دویم والقصد فی الفقر والغنا میانه روي کول په غریبۍ او مالدارۍ کې که غریبي هم درمیانه به چلیږي او که مالداری هم درمیانه روي به کې دا د انسان له نجات ورکوي او دریم و خشیت الله فی السر والعلانیه په پټ او په ښکاره دواړو حالتو کې د الله نه یېره کول که خوا ته دې څوک شته هم د الله نه یېرېږي ګناهونه نه کوي که خوا ته دې څوک نشته هم د الله نه یېرېږي او په هر حالت کې که په مجلس کې ناستې هم د الله نه یېرېږي که ځان له یو ځای کې ناستې هم د الله نه یېرېږي د الله خشیت او د الله یېره در پکې ده دا به تا له نجات درکړي او اما الکفارات هر شی هغه شی نه دي چې هغه د انسان دپاره کفاره جوړېږي د ګناهونو دپاره هغه هم درې شی نه دي یو په انتظار الصلاة بعد الصلاة یو د یوم النفس د بل مانځه انتظار کول دا د انسان د ګناهونو کفاره جوړیږي د ماسپښین مې مونځ دی وکړو بیا د مازیګر په انتظار کې چې کله به دا مونځ راځي د مازیګر چې زه وکړم د مازیګر دی وکړو د ماښام انتظار کې دغه شان د نورو مونځونو دویم اسباغ الوضوء فی الصبرات سختو یخنو کې اودسونه کول سخت یخنۍ موسم دی او ته بیا هم په یخ اوبه دي ګرمې ورته میلاویږي نو بیا ته په هغه کې اودس کې نو اسباغ الوضوء فی الصبرات په یخو یخنو کې مونځ اودس کول دا د انسان د ګناهونو دپاره کفاره ګرځي او دریم ونقل الاقدام الی الجماعات جمعو ته او جماعتونو ته قدمونه اخیستل دا د انسان د ګناهونو کفاره ګرځي او اما الدرجات هر چې هغه درې شیان دي چې د انسان درجې پورته کوي د انسان درجې پې اوچتېږي یو په اطعام الطعام په نورو خلکو باندې طعام خوړل په غریبانانو مسکینانو فقیرانو باندې طعام خوړل دویم و افشاء السلام په خلکو باندې سلام کول سلام عام کول که څوک پیژنې که نه پیژنې بس په هغې باندې سلام کول او دریم والصلاة باللیل والناس نیام د شپې مونځ کول په داسې حالت کې چې انسان ودري نور خلکو دیدي او ته مونځونه کې او په مانځه باندې ولاړې د شپې په تهجدو باندې دا د انسان درجې چې دي دا